السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که د ورځې یا د شپې یو انسان پر ما باندې سل واره درود وایي علی الدوام، درې مقامه به الله جل جلاله ورکي. برات من النفاق، الله جل جلاله به برات و ازادوالی له نفاق څخه ورکي. په دې سړي کې به د منافقت علامې نه راځي، د منافق علامې به نور پکې راځي، او ایمان به کامل سی او حالت زکندم باندې به ایمان تیر کی، منافق ایمان نسی تیرولی. و برات من النار، الله جل جلاله به دغه انسان ته ازادوالی له اور څخه ورکي. په دنیا کې دغه سړي ته الله جل جلاله او د الله رسول بشارت و زیر ورکړی دی چې د جنتی له اور څخه د دوزخ خلاص وي. و اسکنه، الله جل جلاله به دغه انسان ته سکونت ورکي او راو به پاڅي د یوم القیامه په ورځ د قیامت مع شهدا شهدا په سب کې بیا راپورته کړي. سل واره درود د ورځې یا د شپې که یو انسان علی الدوام وایي، الله جل جلاله به دغه درې مقامه ورکي. پر ایمان به مرګ سي او له دوزخ څخه به په امان سي، او په ورځ قیامت به د شهیدانو په سب کې راپورته سي. دا ټوله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برکت دی، او د ده شرافت دی، او د ده رحمت دی پر موږ باندې. مختلف روایت راځي. یو روایت کې داسې راځي چې د بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها مور او ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک دواړو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته وویل چې ته یو دعا وکړه بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها لره چې موږ یې اورو، دی دعا وکړه چې موږ یې ستاسو واورو. په یو بل روایت کې راځي چې عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې رالی ډېر خوشحاله و. قلت يا رسول الله، ويمارت لي يا رسول الله تدعى على توك. نور رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك دعاء ورتوك، ولا عشير رضي الله تعالى عنها الدمر وخندل جدا خبل سر مبارك كدر رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك بزنگانك كشي شو بزنگانك شي شوي. وبلي واد كدا ترازي شي رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك دعاء ورتوك، ولا د عشير رضي الله تعالى عنها مور او پلار ابو بکر صدیق صاحب او مور دواړه تعجب وکړي چې دا څومره عجیبه ښه دعای ورته وکوله. او عائشه رضی الله تعالی عنها مبارک هم ډېره خوشحالي ښکاره کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل، آیا ته زما په دعا خوشحاله شوې؟ ولې دومره خوشحاله یې؟ یا عویش مال یا راك، څه دې تالره چې زه دې وینم؟ مخ دې ډېر روښانه دی، ډېره خوشحاله یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته دا څه وایي په جواب کې؟ یا رسول الله، خو تا داسې دعا راته وکوله چې په هغه دعا باندې خوشحاله یم. اللهم اغفر لعائشه مغفره ظاهره وباطنه. الله جل جلاله دې ته مغفرت وکړه، د ښکاره ګناهو د پټو ګناهو، او داسې مغفرت ورته وکړه چې هیڅ ګناه د دې په عملنامه کې نه وي. دا څومره عظیمه دعا ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې د مور او د صدیق راتنو تعجب و حیرانتا ته حیران سو. آیا تاسو تعجب دی؟ آیا تاسو تناوله د مال میری چې ما عائشه ته دا دعا وکوله؟ دی هو یا رسول الله، بخښه دعا دی ورته وکول. یا عائشه رضی الله تعالی عنها مبارک ورسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته، یا رسول الله بخښه عجب دعا دی ورته وکول. رسول الله صلی الله علیه وسلم سورته امام یوم ولا لیله، نداس ورسته او نداس شپه، إلا وأنا أدعو بهذه الدعوة، زدعاكم فدغ دعاء سر لجميع أمتي، لجميع أمتي وطول أمات سر زدع دعاكم. فيقول لي وادك رازي رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك البار المنزك زد أمت هذا دعاكم. حديث رقم سؤال سوى تبينزو سبحان نمبر سؤال سوى ناوي كتاب دعاء الإمام التبراني رحمة الله عليه. او دا غرنگ در الموضوع سبحا يوصل او ديرش دا ابن حجر هيثمي رحمة الله عليه مبارك. نو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم زموج سر سمر محبت دي بحار المانزك كي دا مجتا دعا كي چه الله از ما امت و بخش پر چوش كارا گون هوني طول ورما بك. او رسول الله صلى الله عليه وسلم ويدا سي وراز وشمان است چيز امت دا دعا نكم حاغ دعا چه وخبلي بي بي ام المؤمنين عشير رضي الله تعالى عنها تكرت دسی دعا چې عائشه رضی الله تعالی عنها هم په خوشاله سوی ده، او مور پلار د عائشه رضی الله تعالی عنها هم ډېر په خوشاله سوی دي. موږ تاسې زوکړي نو وګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تا
تر وسه پورې تر زر کاله څخه هم هغه د هجرت سلسله چې راواخیست 1441 کاله کېږي. دونه وخته مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو په حق کې دعاوې کړې دي، د هر په هر لمانځه کې کړې دي، هر ورځ او هر شپه یې کړې دي، څومره محبت یې راسره درلودې. او داسې په قرآن عظیم شان کې الله جل جلاله راته فرمایي وای رؤوف رحیم، مهربان دی پر تاسو باندې، ستاسو تر ځانو، ستاسو تر نفسو، ستاسو تر جسدو. نو موږ دې نو بلا ووایو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره وفا نه کوو، درود نو ورباندې وایو. درود شریف هغه عمل دی چې الله جل جلاله د انسان دنیا و آخرت په شایسته کوي او محبت په ډیریږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره محبت و چې موږ زو کړي نه وو، زموږ وجود د نیکګانو د پلرو دنیا ته نه و راغلی، د امت لپاره دغه دعاوې کولې. نو موږ تاسو باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره محبت وکړو. هغه محبت زموږ په ګټه دی، ایمان مکملیږي پر حالت، ځکه نن ګټه راته کوي، په قبر کې ګټه راته کوي. ایا تاسو څه باور کوئ چې یو محب د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت کوونکی چې په قبر کې کښېښول سي، آیا هلته به د الله جل جلاله د رحمت دروازې پر دغه انسان نه شي راخلاص، د جنت نعمتونه به دغه انسان ته نه راوړل سي؟ هلته به د الله جل جلاله په رحمت کې دغه انسان نه ونغښتل سي؟ تاسو څه فکر کوئ؟ نو ډېر محبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په درود شریف سره راځي. درود شریف ډېر وایست، خپل اولادونه په درود شریف باندې امر کوي او خپل ځانونه په درود شریف باندې مشغوله وګرځوي، لکه د تېرې جمعې په فضایل درود شریف کې چې مې دغه درود شریف فضایل درته بیان کړو، صلی الله علی محمد وعلی اهله، څومره عظیم فضایل وه. دغه درود شریف د ورځې سل واره وایست، د شپې سل واره وایست، لس منته، لس دقیقې نه درڅخه خوري. او هغه درې مقام ورباندې راځي چې د براءت له نفاق، پر ایمان بمرې، د دوزخ څخه آزادوالی، او په سب کې د شهدا راپورته کېدل. ورځ قیامت څو مقام دی د الله جل جلاله په حضور کې، د انبیاو مقام دی، د صدیقینو مقام دی، د صالحینو مقام دی، د شهداو مقام دی، د علماو مقام دی. دغه مقامات لاسته راوړل دا په ډیر ستر عبادت، په ډیر ستړیاو باندې لاسته راځي. خو درود شریف هغه عبادت دی، هغه عمل دی کې یو انسان وکړي خو په اسانۍ سره به هغه مقامات لاسته راوړي. نو دغه میاشت چې اوس موږ پکښې یو، نه دا بله میاشت د ربیع الاول میاشت دی، موږ دی د خدای تعالی میاشت بولو. دغه میاشت مبارکه کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته هم راغلی دی، هم یې له دنیا څخه رحلت کړی دی. نو د مؤمنانو د پاره په دغه میاشت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و آله و صحبه و سلم مبارک سره محبت پکار دی. هغه ورځ او هغه شپه چې را روانه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کې پیدا شوی دی، د هغې ورځې د هغې شپې باید موږ احترام وکړو. ګوره محترمینو، دا د خلکو خبرې پرېږدي چې وایي دا یې بدعت یا دا ناروا دی. ګوره سعودي کې خپله ورځ معلومه سته، دی یوم الوطني ورته وایي، یوم الوطنيه. هغه ورځ دی لمانځي، هغه ورځ کې دی خوشحالۍ کې، مصارف کې، سرکاري حکومتي چټۍ یې اخیستې وي. وایي په دې ورځ باندې زموږ د خوشحالۍ ورځ ده، د ازادۍ ورځ مو، د موږ استقلال، یعنی موږ حکومت جوړ کړی دی، موږ د خپل ملک په لاس کې اخیستې دي له نورو خلکو څخه. دغسې نو نور ملکونه هغه د ازادۍ ورځ لري، هغه یو ورځ دی معینه کړې ده چې په مختلفو نومانو باندې. په اسلامي تاریخ کې دغه ورځ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راغلی، دغه ورځ باید هر مسلمان ته معلوم وي چې په دغه میاشت کې، په دغه ورځ کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راغلی دی. د څه دپاره راغلی دی، څه کول، موږ باید څه وکړو. نو په داسې شپه کې بیا انشاءالله موږ د ختم اراده هم لرو، که چا په ختم کې برخه اخیستله. دوه قسمه ختمونه موږ کوو، یو پر واټساپ باندې که چا درود شریف را سره شریکاوه، که چا تلاوت قرآن، که چا اذکار، بل پوخ ختم هم کوو. بعضې ورونو پیسې راواستې، مثلا د چا د یوه پسه، چا د دوو پسو وس وي، چا وریجې په وس پرایي، د چا غوړي په وس پرایي. مولوي صاحب دا زموږ په وس پره دي. دلته بیا زه په خپله مدرسه او په خپله جامعه او مسجد کې ختم جوړ کړم، 200 نفره، 300 نفره شاګردانو، دا مخلصین او علما او مختلف خلک راوغواړو. د
دلته بیا د درود شریف ختم وکړو او دعای وسی. یو نفر ماته ول مولوی صاحب یو په حج کې ما دغه پیس او کیفیت پیدا کړی دی، بل چې دلته راسم دغه پیس او کیفیت راته پیښیږي. دا د دولسمې ختم ته مال دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مېلمستیا ده، د هغه محبت په خاطر یې کوو، د هغه د پیدایش او د سیارت په خاطر باندې کوو. یو کاري صاحب بابل کار لاغلی وو، دا ختم کې حصه اخیستې او بیا مې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په خوب لیدل کیسې بیا راکړې. مناسب محبت دی د دې ختم او د دې مجلس په برکت سره الله جل جلاله دا شرافت هم در نصیب کړي. نو په دغه میاشت کې باید موږ تاسو چې دا را روانه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت ته ورسو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت په ځان کې راولو، چې د ده دومره محبت دی په هر لمانځه کې موږ یادولو. موږ سره به نو بیا ډېر بې انصافي چې وسې لرو او په دې پسې بیا خیرات نه کوو. دا خیرات فرض نه دی راباندې، خو لیکن هلته محبت په ډېریږي او دا د شیش په خیرات چې موږ کوو دا فرض واجب نه دی، خو دا د محبت یو مقام دی چې څوک کوي الله اجر ورکوي، الله جل جلاله ثواب ورباندې ورکوي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت په ډېریږي. که د چا خیرات په وس نه وي فراغت، بیا په دغو ورځو په دغو شپو په دغه میاشت کې درود شریف ډېر وایي. که د چا پسونه په وس پورای هغه دي، نو بیا پسونه حلال کړي. عجبه ده چې زموږ تاسو د پلار یا د نیکه د مرګ ورځ راشي موږ ته خیرات پسې کوو. په دغه ورځ کې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې د دنیا څخه تللي دي، په دې میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شوی دي. په هر نیت چې کوي که د شکریا په نیت کوي چې الحمدلله الله عظیم نبی را کړی دي، هم اجر او ثواب بخښي دي. او که په دې نیت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له دنیا سره رحلت کړی دي، په دغه ورځ یو خیرات کوم ثواب سی ور بخښم، دا هم شکر دي. په دې یو لا بد کار نه دي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.